बिस्मिल्लाह रहमान रहीम په دې لیسن کې مونږه ریویو کې کمپیر کمانډ وایو کمپیر کې تاسو ګوره د سره سکی کمپیر کمانډ مقصد څه دی کار څه دی کمپیر یو کمپیر کمانډ دی کمپیر ګروپ کې بل کمباین کمانډ دی کمپیر اکچولی د ټو ورژنز چې کوم تاسو د میثود د فایل دی دا کمپیریزن کولی لکه فار ایگزامپل تاسو سره میثود کې یو فایل دی سپوز ما سره یو فایل الریډي جوړ دی صحیح ده موږ سره کرنٹ ورژن کې دا فایل پروت دی نو زه غواړم دې سره زه یو بل فایل کمپیر کوم چې هغه د میثود زوړ ورژن فایل ما سره پروت دی چې هغه دې سره زه کمپیر کوم چې کم سيزونه په دې ځای کې میسنګ کی یا به فرض کاغه شن فارمیټ کې ناراضي ګوره مایکروسافټ افیس 97 د نمخ کې استعمال ده 97 نه بیا پس ایم ایس افیس 2000 شو 2000 نه پس 2003 شو 2003 نه پس بیا 2007 2010 2013 2016 نو موږ چې کوم اوس کم کرنٹ ایم ایس افیس ان ایم ایس ورډ منغوايو نو سپیشلی چې تاسو ته پته وي چې دا 2016 ورژن باندې موږ کار کوو نو دا یادو ساته چې 2016 چې کوم فایل لې ټیک شو نو دا به په 2003 کې یا 2006 ورژن کې یا 7 ورژن کې کولاویږي با لکه کدي شي تاسو د 2007 کې کولو شي او لیکن چې کوم د 2007 نه اولډ ورژن والا ایم ایس افیس یو کسري نو هغه باغه سپورټ کوي به نه ځکه دا غي وجدار چې کم مطلب دار چې کم کمانډز یا کم سټایلز دلته د ټیکست لپاره استعمالي هغه ټیم هغه نو ډیولپ شوی نو په دې وجه باندې هغه سپورټ پني البته د زوړ ورژن چې کم تاسو 97 او 2003 پورې کم فایل پراتی د ایم ایس افیس بهشکه ته په 2007 کې کولاول شي 2010 کې کولاول شي 2016 کې کولاول شي خو 2016 والا فایل چې کوم دی ته ډایرکټ په 2003 کې نشي کولاول دا غي وجدار چې مسلې وته راځي نو اوس کما سره یو زوړ ورژن فایل لې هغه ګوره ایم ایس افیس کې چې کله تاسو سیویست کوي ایکچوال شارټکټ کی ده نو تاسو ګوره ک ورډ باندې ځکه کو کوم دلته سیویست ټایپ کې نه په دې ځای کې ځکه کو کوم نو دې ځای کې تاسو ګوره دا د ورډ ډاکومېنټ باندې سیو کی ورډ ډاکومېنټ ما سره کرنٹ ورژن دی ایم ایس افیس هغه مطابق دا فایل سیو کی خو که یو تاسو سره ایم ایس افیس 2003 نه نو ته کچته دې فارمیټ کې د فایل واغسته او دا د سیو کو نو دا به 2003 فارمیټ کې سیو کی ان ته بیا ایزلی کول شي چې دا فایل چې کم دلته کې مونږ کار کوو نو دا التم امبیډ کول شي التم کولاول شي اوپن کول شي صحیح ده نو اوس الریډي ما سره یو فایل پروت دی 2003 کې هم دا فایل ما سیویس کړی دی ازر د کمپیر سره کمپیر کوم چې 2003 کې ودی کې لکه څه میسنګ کیږي کنه نو موجوده فایل خو زما براوزر زما دلته الریډي ما یو فولډر جوړ کړی دی کمپیر ګروپس په دې کې وګورم کرنٹ ورژن زموم داس چې کوم موجوده فایل لغه کولو دی الریډي دا فایل چې کوم په دې کې کولو دی غره فندامنټل اف کمپیوټر کرنٹ ورژن لیکل دی کلیر دا اوپن کوم او دې سره دویم چې کوم ریوایز ډاکومېنټ دی مطلب چې کوم کې چینجز بکیږي اما سره 2003 یعنی که چاته 2003 کې دا فایلز ریوایز کوم ریویژن داغه کې کوم چې څنګه وکاري څه ټولې خبرې د ریویو دي کنه نو موږ ریویو کې دا کمانډ په دې وجه باندې کوو کومور تاسو لاړ شئ نو په دې کې وګوره ټیبل هډر فوټر دا به ټول دی رولي کمپیریزن بکیږي البته صحیح ده دا صرف اوکے کوم اوکے نه پس تاسو ګوره تاسو ته یو بل نه وینډو کولوش نو په دې کې ریویژن 122 ریویژن بکیږي دا وګوره دغه څونه انډیکسینګ شي وی دي مطلب لکه کم کار بچ کم دی الته کې سپورټډ نه نو هغه ټول درته خي سیده چې دا سيزونه بچ کم دی لکه دا فیګر شو صحیح شو فیګر 1 شو یا دا شان دا وړه پکچر سره چلان دی کم دا فیګر لیکلی دي دا به غزه کې سپورټډ نه وي کلیر دی فارمیټ کې بند راځي دی سټایل کې بند راځي اوس تاسو ګوره تاسو اوریجنل فایل چې کم دی نو هغه عموم درته خي صحیح ده اوریجنل ډاکومېنټس موږ ګوره ما سره دا یو او دا چې کم دی دا 2003 فارمیټ والا دی چې 2003 کې بسنګ کیږي دا وره اوس دې فائنل لوک چې موږ ګورو نو کمپیر چې دا باندې موږ کمپیر کوو د کې بداسي راځي په 2003 کې ګور داسې زونه ګور ټرکشنز په خپل لګیدل دي ان د پکې نو البته بداسي سيز راځي کدی دا ویوز لګ سورس کې بہت پځې باندې اوریجنل والم شي شو اوریجنل صحیح شو یا دې کې زوالم فار ایگزامپل هایټ سورسز والم ته بہت پځې باندې سوالم
هایټ سورسز والم چې ما د سورسز هایټ فائنل ما ته فایل وخای نو ګوره فائنل به داسې راځي نو تاسو ورته کې کم پکچر شته پکې نشته پکې کم دلته کې ټاپک او هغه څه چې هغه نشته دا ټیبل اف کنټینټس په مرাজি ټیک دی دا ورته تاسو ته ریویوینګ پین په ذریعہ باندې ریویوم کته شي ټریشن سره ما د سمک کې ویل آل مارک اپ ته یو سیمپل مارک اپ ته آل مارک اپ ته سیدا نو آل مارک اپ اوس دې کې ګوره ها دا کم ځای کې چې دلته چینج شي دلته کې به خامخا چینج راځي نو دا موږ ګورو د سره سورس ته زما چې ما د سو خایا اوریجنل لا ته خایا بوت را ته خایا دا ګوره نو زموږ فایل به اکچولی دا سره راځي دا څه دا ورته کې کم زینو کې لکه مطلب دا د سیټینګز دی نو هغه ټول کټ شي وي دا څه بلی لکه ټالیک پکې نه وي دا څه مطلب دا چې دا به ایکسپټ نه وي دا څه تو ور دا مې ایکسپټ نه دی کلیئر نو کدا چینجز ته غواړي چې نه بس هم دا څه چینجز کې دی سیو شي ټیک دی نو ایکسپټ آل چینجز کا بس هغه فایل به موږ شان پاتې شو ریویژن 0 شو ٹھیک شو نو دا به 2003 ته موږ شانتي راځي anyway دا تاسو سره کم کمانډ چې هغه کمپیر او مې دی پېښه وای نیکسټ مونږ کم کمانډ چې کوه ما سره دی کمباین خدای اوس دا کمپیر کې ستا فایل نه خرابېږي خاص صرف کمپیریزن دی مطلب ستا خپل فایل په خپل حالت پاتې سم مسله نه جوړي بل ما سره نیکسټ کمانډ چې کوم دی کمباین دی کمباین کې څه کار کوي د کوم تاسو کولو شي لکه ملټیپل فایل یو سنگل فایل په تاسو کې کمباین کې فرض کا 2003 چې کم فایل هغه میرا کولو او دا شان د کرنٹ ورژن دا فایل د دوه ز کمباین کوم بالکل کول شو دوه کمباین کوم استاد ته وچره کم 2003 والا فارمیټ چې د کم دی صحیح شو دا فارمیټ ز ستا یوز کم په د کرنٹ فایل باندې نو کته کنټینیو کې د دې مرجنګ کې د سره براشي کلیر دا نو که زه کنټینیو باندې کلیک کوم نو تاسو ګوره مرجنګ شو کو نشو خو دې کې ودا ته چې دا د سيزونه ګوره دا پکې کمباین خوشو خدا دا پکې سپورټډ نه دی دا ور خیال نه سو پکې ډیلیټ شي وي دا به ډیلیټ کی دا ایکسپټ آل کا اوس پستا فائنل فایل بدا سے راځي داس بس یو کدا دوه یو فایل شو یا فرض کتا ہے کہ نور ټیکس اضافه کړي نو ته بالکل کول شي کلیر شو نو بیسیکلی کمپیر او کمباین کې دا فرق دی کمباین د یو فایل جوړ کی ته بیا دا سیو اس کول شي دین بل فایل مطلب فائنل فایل ته نه جوړول شي کنه زدي تلیکم فائنل دینه یو ایکسترا فایل مونږه جوړ کړو ورس اوکې صحیح نو ته کته هم شي بیا چیرې کمپیر او کمباین کې تاسو وګورئ نو کمپیر ته صرف کمپیریزن کې کمباین سره ته ډایرکټ هغه فایل هغه چینج شي کوم دی هغه پکې هم هایلایټډ وی او تا ته یو فایل تاغي نه یو جوړ شي کلیر شو نو ریویو کې دا مو سره کمپیر او کمباینو نیکسٹ ما سره دی پروټیکټ ګروپ کې ریسټریکټ ایډیټینګ دی دا باندې مونږ خبره کوو دی باندې مونږ سنا سم مخکې خبره کړو که تاسو یاد شي مونږه فارمیټ هم لیمټ کړو یاد هم دی کنه چیرې یوزر د کم فارمیټ چینج کوي مونږ په کم ځای کې کړو که تاسو یاد شي مونږ په لے آؤٹ کې بریکس کې مونږه کنټینیوس کې مونږ دا خبره کړو چې مختلف سیشنز مونږ لګول نو هغه کتاب په مختلف سیشنز کې په یو خاص سیشن باندې پروډکشنز هم لګول شو نو هغه دې ځنه کې نو دې تم لګو ګوره تاسو که فرض کې فایل تاسو سره دی مثال هم دا بوالو ٹھیک شو دغه سره اعظم س پروټیکشنز د ریویو نه لاګو ما نو پروټیکشنز موږ سره سو ټایپس دي دوه ټایپس دي دلته یو دی فارمیټینګ پروټیکشن دی بل دی ایډیټینګ دی یو فارمیټینګ مطلب دا لکه زما دا فایل جوړ دی فرض کا صحیح شو اور زنه غواړم چې دا د کوم فارمیټ دی فارمیټ څه شی دی ګوره په دې هډینګ باندې ما کلیک کی صحیح شو نو کله تاسو راشي وګوره د دې سایز څه کم دی د دې سایز چې کوم دی هغه 13 دی او فونټ سټایل یې سره کلیبري دی کلیر ده نو زم چې لکه دا یو سړی چینج نه کی دا څه قسمه ریسټریکشنز په دې ډاکومېنټس کې لاګو یا د دې سایز یاد نه کی کنه فرض کړه یو خاص لیمټ سایز او دا فارمیټ لیمټ کوم نو هغه د پر موږ څه کو پروټیکشنز کې ریسټریکشن یا ریسټریکټ ایډیټینګ موږ لاګو ٹھیک شو نو دې تو ګره کدا چې زو لاګو او سیټینګز ته بلاړ نو سو یادو ساته دا کوم چې س ان دی لیمټ فارمیټینګ فار سلیکشن اف سټایلز
نو دې کې لیکلي چیک سټایل آر کرنټلی الاؤډ، یعنی دا کوم چې سټایلونه چیک لګي دا به کرنټلی الاؤډ وي. باقي دین علاوه چې څونه فارمیټینګ دی هغه به سوي اب لاک وي کې به ته چینج نشي کولای. زه اوکې کوم اوکې نه پس زیاس کوم یس نه پس د خپل اړ یو شی زواغه تاسو ګر ټیبل اف کنټینټ سیم ما ډیر ساده ک سیمپل کو زه سمې وګړل اوس دا فارمیټینګ خو ماولا ګولو خو دا مطلب انفورس کولی پدی باندې اپلای کولی چې اپلای شي پدی باندې به تاسو څنګه اپلای کې یا سٹارټ انفورس باندې بغل کې زکه سټیل ز کول شم غنا لکه ګوره ما خو فارمیټ لیمټ کو ز کول شم بل فونټ ولا ورکم ز کول شم سایز ولا ورکم یا بورډ اټالیک وغیرہ ز کول شم ہوته تا انفورس کې نو یس باندې بغل کې پاسورډ بورډ ټایپ نو ستاسو کوم فارمیټ ته بس هغه فائنل شو پدې کې نو ستو ګوره کنه فونټ فیس موږ نشو چینج کولې سایز موږ نشو ور کولې هډینګز وغیرہ یا دا څه دي دا چې کم ما سره پدې کې استعمال دي دا غنه علاوه زبل هډینګ دي کې نشم یوز کولې نو تاسو کول شي لګتاو سره داسي یو لیګل ډاکومېنټ دی چې هغه د قانوني تور باندې تاسو هغه کاپی رائټ هغه رجسټر کړم دی او ته وې چې ردا دی همدغه شان پاتې شي دي کې څوک چینجونه کی نو هغه ته ریسټریکټ کول شي په دې طریقې سره دا غي فارمیټینګ سره ریسټریکټ کول شي نور لیکل به کې خو فارمیټینګ سټایل وغیرہ بس وګ نشي چینج کول دا فارمیټ ریسټریکټ کول چې ته فارمیټینګ څنګه ریسټریکټ کې نیکسټ کوم دی هغه څه دی ایډیټینګ ریسټریکشنز دی نو ایډیټینګ دی ته وای ګورا فار ایگزامپل د ډاکومېنټس دا مې ډیلیټ کو دې ځکه مې یو ور ختم کدا سه بیک سپیس مې و یا مې دا غون پروګرام ډیلیټ پیراګراف ډیلیټ کو نو غون پیراګراف ډیلیټ شو یا دا شاندل کې مې یو پیراګراف بل انسرټ کو انټر مې پریس کو پیراګراف مې انسرټ او دا قسمه چینجز کول د سو ایډیټینګ وته ویل شي انسرشن ډیلیشن یا کاپی پیسټینګ یا کټ پیسټینګ دې تاسو ایډیټینګ ویل شي اوس ایډیټینګ مختلف تاسو سره ټایپس دي کزه الاو باندې کلیک کما یعنی الاو اونلی this type of editing in the document دا قسم ایډیټینګ په کې الاو دي باقي په کې نه الاو نو دغه بسي نو چینجز دا یو ریسټریکشنز دي چې دغه به هیڅ قسمه چینجز نه کی کدا زوالم دا اکچولی تاسو په خپل ور ګروپ یا سرور چې کوم نتورک ته پاغي باندې دا فایل به شیر کیږي دا تاسو کول شي ان شاء الله ته وګوره تاسو په نتورک باندې دا فایل هم دې سره شیر کولای ځکه دا ایوری ون ګروپ راځي دلته یوزر موږ سره ګروپس وی کنه مختلف نتورکینګ ان شاء الله غو به ډیسکس کو نو څه دې کې سالما نو چینجز فل حال لما او زه یس کوم یس سٹارټ انفورس باندې ما کلیک پاسورډ می ټایپ نو ستو ګوره په دې کې کاپی پیسټ پم کار نه کوي صحیح شو دې کې کزه کلیک او کم دلته کې بالکل یو میسج برازي یو کانټ میک دیس چینجز بیکاز د سلیکشن از لاګډ دا سه میسج برازي ان هیڅ قسمه چینجز پدې کې ته د شکول البته کمنټس لګول شي د یو یوزر ته دغه یوزر ته یو کمنټس ریکوست کول شي هغه بیا مخ کې سیټینګ کوه اوس ګور دي کې کمنټس هم نه لګي ګور نیو کمنټس ته پکې قدم پکې نه لګي نو کته چې راځه د کمنټس د پاره د پاره زه دا اجازه ورکوم صرف د کمنټس ولګي باقي دی پکې چینج ونه کی لکه یو کس دا فایل ریویو کوي ماته د مطلب هغه خپل سجیشن راکړي نو زه کمنټس راګي هو زما په لیکلو کې چینج ونه کی نو هغه د پاره زه اعظم سټاپ لګوم واپس نیکس کمانډ چې کوم دی هغه کمنټس نو زه کمنټ سلام نو که زه دا ولم ګوره دوه سیم کمانډ دي خو دې کې صرف او صرف خبره د کمنټس ده نو دې کې ګوره کمنټس آن دی پکې کمنټس بالکل په ورډ باندې ته کمنټس لګول شي یا په هډینګ لګول شي خو مغه شان دي دې ځکه چینج نشي کولای ښا دا ګوره صحیح شو دا فایل دی دا ډیلیټ کوم لاګ ته سم پکې نه صرف کمنټس نه علاوه پکې څه نشي کولای دا و تاسو سره کمنټس نیکسټ پدې کې دی ټریک چینجز نو ټریک چینجز هم نه زلا کول شمال دي دا ما کړو تاسو یاد شي نو ټریک چینج مې کړی دی او فیلینګ ان فارم مې کړی دی دام تاسو ګوره سلیکټ سیشن کې کم سیشن تاسو پروټیکټ کول وړه یاد شو دا کنه دا ما کړو تاسو ویډیو خیر دی بیا وګوره بریکس کې شو بریکس کې کنټینیوس کمانډ باندې شو چې کنټینیوس کمانډ مې کړو کې مختلف سیشنز مونږه غسي او تاسو بلاک مطلب دا هغه ځنه بیا تاسو بلاک کړو
په خپل دغه تاسو هم کړیو امام د پریکټیکلی کړو چې دا بلاک سیکشن به یو خاص سیکشن څنګه بلاک کی نو پدې کې بسو پدې کې په کم سیکشن چې تاسو مارک کړو لکه فرض کا 4 نمبر سیکشن ما پرې خو دا ما لا کوله ګولو نو 4 کې بلیکل کېدل باقي کې بلیکل نه کېدل ټیکس ایډیټینګ وغیرہ په کې نه کېږي نو دا تاسو سره مایکروسافټ ورډ کې ریویو ټیپ ان شاء الله العزیز نیکسٹ لیسن کې بیا موږ ریویو ټیپ شروع کوو صحیح